फूल पेश करने के लिए उनके रूह को सलाम पेश करने के लिए पश्तून तहफ़ूज़ भवन की जानिब से आज एक प्रोग्राम मुनक़िद की जा रही है। तमाम दोस्तों का शुक्रिया, इंतज़ामिया वालों का शुक्रिया कि वो हमारे यहाँ पर तहफ़ूज़ के लिए आ चुके हैं। अपनी अपनी ड्यूटी, हम अपनी ड्यूटी, आप अपनी ड्यूटी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह प्रोग्राम शुरू होता वाला पुलिसान नगली दी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सर तर जरा मगर वीडियो शेयर करो والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم جزاك الله मलगुरु प्रोग्राम फेल को दवली वैना दारा बलन और कवमा व महमदुल्ला साहब ता सदेरा शेख पला वैना वावरे महमदुल्ला साहब अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मलगरिये मकतरंगे चतुस्ता पता दो चेतेमीज दो भूत शो हादादी अब बलावरेज पकूटाक से दगी पर लत पवाजा बंदे दे दगी रियासती दारे दा धमाका वकड़ला चे अपर लत ये खत्म को हो नन दे पुलिस पर गाड़ी बंदे दे दे चे किम शो हादादी यगी तस्वीरी ना इलागा वली दी दे आ शो हादाल मांजी कुमीर चे खपल शाहिदून ये दावी बेमिश्ता दे इजाजत न रुकावी बेमिश पर गाड़ी बंदे वाई दे दे मिस्टर अबे तमीजी का भी खाली दे दे मिस चम की दुरुन दी मत करिए इन इंशाल्लाह दा दे पख्तून ता उस मोमेंटो दे पचाव की दुरुन आमदर ता को तकावी दाम चम की दुरुन दी ऊंचा की दुरुन इन इंशाल्लाह ली मत करिए दावा जे खादू जदे तू पर यूं दी चुक न प्रेस्ती नाम दरा पुलिस यर वस्तली दी
زتو زتر واتلی زتو داتر واتلی چه داد ماکی دانشی داد شدگردی دا ختم شی داد میش پا وطن شو د میش د پشتانه پا خوب رک شه چه کیم جنگ دا شیری کرائی دای کیم دخ ظالم ریاست د میش پا خوب رک شه کیم جنگ شیری کرائی دای یه دقیقه پا مخالفت میش رو واتلی میش د بابره پا شهده پا واجر واتلی چه پیوار ایت بنده پا سات سونا پوسا شهده شویدی ملگریه بیرونا کی سا دادو چه دشتگر ها سیدو شا دماکا ها پا کوتا ششی دماکا ها پا پیشاور ششی زدا نی آیو زدا دیا ها نی آیو خوب کور وای چه زد دشتگر دوائی آمدلا می پا لاور شه کریه وای پا کوتا شه می نکا ورائی ملگریه دار فرنگه دشتگر دیدو دا کیم شای دشتگر دیدو چه دشتگر ها سیدو شا د مقام په کوټه لیا په پېښور خار شه کیږي عجیبا کی سادو عجیبا کی سادو نن میش په واځي خلفا سره ورتایي چستی دې نه دا دشتګر دیمانی نه دې دا خوندګاری مانی تا چې تو تا زه ټیکس درکاو د غار می تا چې زه ټیکس ورکاو دا ته نه ورکاو چې دای په مو باندې بدماشي وکړو دا ته ورکاو چې ته مو چا کی دورا کا عمل کړی ڈائمن روشی دے مو وطن پکور وائی چھ دمو تا ننس پینے جنڈیلا کے کڑی وائی چھ تو دے دوگ دے وطن دے شو آدھا دے پورا روا تلائیے ڈائمن مو نسی ڈائمن ان پا گاڑی بندے وائی دیرا دے دلت خابرا دو خدا ظالم ریاست شارمی جینا مل گریے دا شارمی جینا خوئی نشالا دے پشتون تحفظ مومنٹ مل گریو تر مار گاری اس پورا روا وزی ہوں خود دے در ظلم مخالفت ہوں کو میرا ماننا داو قدرمن محمد اللہ صاحب ستاس تے پل وینا واغ رہ دلا وی چرنا ورکی تارو تا دکام چرنا ورکی تارو تا دکام خیر دے دور دسما پسر بلے جے اس دا پل وینا دا پارا بلن ورکاما دا کراچی پی ٹی ایم مفتی پرائر ساتھا سدر آسیتا ستا خپلا وینا واوری مفتی سرد ویڈیو کو گروپنو کے شیر کئی زر کوئی ملگرو زر بسم اللہ الرحمن الرحیم وتواصو بالحق وتواصو بالصبر میرے محترم بھائیو دوستو بزرگو آج ایک مظلوم قوم ہر جگہ نکلی ہوئی ہے اور کچھ مطالبات کر رہے ہیں وہ کون ہے کس سے کر رہے ہیں ایک مقتول آج اٹھ کے اپنے قاتل سے قتل کا پوچھ رہا ہے کہ مجھے کیوں قتل کیا مجھے جس سبب کس سبب سے مارا اور مجھے کس نے قتل کیا یہ سوالات آج سے لے کر آخر تک بھی ہم کر رہے اور پہلے سے آج تک بھی ہم کر رہے تھے میرے محترم دوستو دنیا میں دو واقعات ایسے ہوئے ہیں کہ ساتھ لیے جا رہے ہیں اور مقتول اپنی عزت ساتھ لیے جا رہے ہیں ایک ہے کربلا کا واقعہ جہاں حسین رضی اللہ عنہ اور اس کے حواریین کو شہید کر دیا لیکن آج تک یزید کو لوگ برے نام سے یاد کر رہے ہیں اور حسین کو ایک فلسفہ بنایا جا رہا ہے ایک دوسرا واقعہ ہے بابڑا کا جو جس میں 700 سے زیادہ پشتونوں کو قتل کیا آج پاکستان آزاد ہوا اور پچھلے پھر آگے اگلے سال 12 اگست کو ایک سال سے 2 دن کم جب پاکستان کی آزادی کے ہو رہے تھے تو اسی پاکستان نے اسی پشتونوں پر وہی کربلا کا یاد تازہ کر دیا اور ساتھ سے اوپر جوانوں کو خدائی خدمتکاران کو شہید کر دیا اور پھر یہاں تک جہاں حسین کو پانی نہیں دیا جا رہا تھا حسین کو حسین اور اس کے زخمیوں کو علاج کے لیے نہیں دیے جا رہے تھے قیوم کشمیری اور اس کے حواریین جس نے بابڑے کے کردار جو
लानती किरदार था उसको अदा कर दिया। जो बाबड़ा में जख्मी थे उसको भी इलाज के लिए नहीं दिए जा रहे थे ताकि ये पश्तून यहाँ मर जाए और इसी मैदान की तारीख को अपने नस्लों को न बताए। लेकिन आज उसके नस्ल घूम रहा है, आज वो हुसैन रजी अल्लाह तआला की जिस तरह तारीफ कर रहे हैं इस तरह अपने मशरान की भी तारीफ कर रहे हैं, जिस तरह उसी फलसफा को लिया जा रहा ना लेते। आज चमन का वाक्या तो आप अभी दो दिन हो रहे हैं कि हुआ है, आज लोग मोटरसाइकिलों और गाड़ियों पर और अपने यहां सीने पर पाकिस्तान का झंडा लगा रहे हैं, लेकिन हमारे वालिदैन और हमारे माए अपने बच्चों को सफेद कपड़े में लपेट के कब्रिस्तान ले जा रहे हैं। आज क्यों हो रहा है? आज मैं अपनी भाई का रो रहा हूं और ये लोग अपनी 14 अगस्त की खुशियां मना रहे हैं। क्या ये दो नजरिया पाकिस्तान नहीं? ये पंजाबियों के लिए अलग नजरिया रखते हैं, पश्तूनों के लिए अलग नजरिया रखते हैं, पंजाबियों को लेकिन हम बताते हैं कि हम पाकिस्तान के कानून के साथ खड़े हैं। इसलिए इस वकलाओं का हम मुतालबा कर रहे हैं, हमारी एक नस्ल को इस चमन वाके जो कोयटा में पश्तूनों के वकला को शहीद कर दिया, यहां भी हमारे पश्तूनों के बच्चों का सफाया था, हमारी मुस्तकबिल का सफाया था। आज हमारे ये जवान कानून के रखवाले के लिए भी इंसाफ मांग रहे हैं। आज पाकिस्तान में कानून के रखवाले ये जज हजरत बिके हुए हैं। मैंने खुद देखा है कि यहाँ जब उसके सामने एक एजेंसी वाला खड़ा होता है उसको एक लेटर देता है कि इसके खिलाफ ये FIR दर्ज है और इसके खिलाफ ये बातें करे और इसकी बुनियाद इसी तरह लेके उसको आप जमानत भी ना दे दे। लेकिन जो ये जज बने हुए हैं जिस राह से उसे वो गुजर रहे वकालत से वो वकील हमारे शहीद हुए, हम कानून के रखवालों के लिए भी इंसाफ मांगते हैं, हम दूसरे के लिए भी इंसाफ मांगते हैं, लेकिन हम कभी भी घबराएंगे नहीं। अगर हम जब इंसाफ मांगते हैं तो हमारी हनीफ पश्तून की तरह जेल की जिंदगी नसीब कर देते हैं कि आप इन इंसानों के लिए जिंदगी क्यों मांगते हो। अगर अभी आप लोग ये कहे कि इंसान का मारना जायज है तो खुदा की कसम आप लोगों के हाथ और आप लोगों के माथे ये लोग चूमेंगे। लेकिन जब कहेंगे कि इंसान को क्यों मारा जा रहा है तो ये बगावत और दहशतगर्दी के मुकदमे दर्ज कर रहे हैं। क्या ये शर्म का मकाम नहीं? आज अगर ये लोग कहेंगे कि आप लोग इसी राह से कानून के साथ कड़ा होने से एक आजाद कमीशन को मांगने से आप पीछे हटेंगे तो ये इन लोगों की भूल होगी। चाहे हमें जेलों में डाल दे, चाहे हमें गोली से छलनी कर दे, लेकिन ये इन लोगों की भूल होगी। हम कभी भी पीछे नहीं हटेंगे क्योंकि हमें बादशाह खान ने अपना नजरिया सिखाया है, क्योंकि हमें समत खान ने अपना नजरिया सिखाया है। जब मैं कराची जेल में था तो मेरे साथ समत खान की किताब इसलिए नहीं छोड़ते थे कि कहीं ये इसकी नजरिया अपनी जहन में ला लेके पक्का ना करके एक मोहर ना लगा के मेरे खिलाफ कड़े हो जाए और मेरे मुझसे अपना हुकूक मांगे। ये आज लोग आपको मुतालबा पाकिस्तान इसलिए दे रहे हैं ताकि वो समत खान और बादशाह खान से गाफिल होके कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना को ले ले। दोस्तों, हम किसी आदमी किसी शख्सियत के खिलाफ नहीं, लेकिन हम उसके खिलाफ है जो हमारे साथ धोखा कर रहे हैं। आज यहां पाकिस्तान में सिर्फ एक वाहिद पश्तून है और बलोच और सिंधी भी है, लेकिन हमारे पश्तूनों के साथ वो काम अपनाया जा रहा है कि हमें दहशतगर्द भी साबित कर देते हैं, हमें उसी नाम पे फिर मारते भी है और उसी के खिलाफ दहशतगर्दी के खिलाफ आवाज उठाने पर हमें जेल भी भेज दिया जा रहा है। आज मेरे खिलाफ, मेरे साथियों के खिलाफ, मेरे पश्तून जवानों के खिलाफ कोई कहता है कि ये कादियानी है, कोई कहता है कि ये लिबरल है, कोई कहता है कि ये दहशतगर्द है, कोई कहता है कि ये कानून का मुखालिफ है, कोई कहता है कि ये पाकिस्तान का मुखालिफ है, लेकिन मैं इन लोगों को बताता हूँ कि हमें साबित कर दे अगर हम पाकिस्तान के खिलाफ है तो
तो हमें बताए, अगर पाकिस्तान के खिलाफ है तो हमें बताए, वरना अपनी मुंह बंद रखे। पाकिस्तान के हम नहीं, आपके जर्नेल खिलाफ है, आपके जर्नेल जजीरे ले रहे हैं। हम नहीं, आज हर मौके पे एक रिटायर्ड बेरोजगार जर्नेल को लगाया जा रहा है, लेकिन हमारे पश्तूनों को नहीं लगाए जा रहे। मैं तो इन कानून के रखवाले जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में बैठे हुए हैं, इनको कहता हूं कि खुदा रा, अगर आप में जरा भी ईमान हो तो आप लोग उठे और इन पर ये पाबंदी लगाए कि जो जर्नल रिटायर हो जाए वो दोबारा ड्यूटी नहीं करेगा, क्योंकि वो हमारे कौम के तालीम याफ्ता बच्चों के साथ नाइंसाफी है। क्योंकि वो तालीम हासिल करते हैं, लेकिन जिस मकाम के करीब होता है तो एक रिटायर जर्नल आता है, उस ओहदे पर बैठ जाता है। ये पहले से चला आ रहा है, अभी तक है। मेरे जवान पश्तून जहां भी है, ये इकट्ठे हो जाएंगे और इनके खिलाफ सीसा पलाई दीवार बनेंगे। हम किसी के सामने झुकेंगे नहीं, हम किसी से डरेंगे नहीं, हम मौत को भी गले लगाएंगे, हम जेल के सलाखों को भी चूमेंगे, हम अपनी माओं की आंसू को रोकना होगा। अगर आप में गैरत ना आई तो खुदा की कसम वो माए आपको बद्दुआएं देंगे, वो तारीख आपको गद्दार साबित करेगा। खुदारा तारीख के औराक से अपने आप को बचाए, कभी भी गद्दारी की दामन ना छुए। आप मुहब वतन बने, मुहब पश्तून बने, वतन पश्तून के मुहब ने खुदा की कसम इस्लाम बचा सकता है पाकिस्तान में, ना आपको कोई मजहब बचा सकता है, ना कोई आपको कोई कानून बचा सकता है। वो बचा सकता है सिर्फ पश्तून का कुव्वत, पश्तून के इज्तिमा आपको बचा सकता है, वरना कोई भी बचाने वाला नहीं। नर पश्तून बादर पश्तून शेर वजीर जख्मी वजीर नर दावर बहादुर दावर तेरा मनना أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ده پختون ژغورن غورزنګ بشرانو ده پختون ژغورن غورزنګ ارکانو او ننګیالو پښتونو ظلمو تاسو ته پجما سلام وایو ملګرو دانن احتجاجی چې کومه غونډه ده دا د ملی مشر منظور پښتین په وینیا سره पद्रे हवाले सरदा चे दे दे बाबरे दे शहीदानो हवाले सरम दे इत्तेजाज कल पटोले नारे शवर खड़े दे और सरा वर सरा दा दोवर पछमन शे यानी पाख्तरा दोवर दे मक्षम यो फायरिंग शवाओ चे बे ताश आज्याद तनान पखे शहीदान और जख्मी शेही और वोस दोवर दे मख के पछमन के यो बम ब्लास्ट के ब्याम दम रतनान पके शहीद او زخمیان شل اور سرا زمونگ دے پختون ژغورن غورزنگ وقت از دایم چې پندانن سبا وخت کې د ننګ د غیرت یو غټ علامت هني پښتین د تیر یو کال په زندان کې دی د دې والے سرا هم مشر چې د درې کیسې باندې با پختون ژغورن غورزنگ احتجاج کوي نو هغه په مشر نور الله په کراچۍ کې د پښتون ژغورن غورزنګ نن د احتجاج کال ورکړی و، چونکې موږ ته انتظامیه تاسو مخې ته ډېر هرډلز ډېر رکاوټونه راته مخته کړل، موبایلونه راته مخته کړل، کرینونه یې ودرول، موټر سایکل یې درولی وي، خو بیا هم د پښتون غورزنګ ملګري چې هر کوم ځای کې وي، هر څو تنان وي، د دې به دا خامخیالي وي
چه د پختون ژغورنه غورځنګ ملګری با رانا پشاشی اوور مای ډډ باډی دا کار بشی زما په لاش باندې دا د پختون ژغورنه غورځنګ هر یو کس دا ثابته کړی دا ملګرو د بابر واقعیا 1948 کې اته څلوېشتم کې د پاکستان د جوړېدو نه یو کال بعد لکه قاضي صاحب درته وویل چې د پاکستان پهله انډیپېنډنس ډے چې کومه وه هغه نه هم دوه ورځې مخکې په چارساده بابره باندې ته 600-700 تنانو پورې خدای خدمتګار شهید کړي هم دي او بېتحاشه ډېر زخمیان وي دا قیوم خان چې کشمیری وزیر اعلی و 50 ارکان پختم کې ان ڈبلیو ایف پی اسمبلی کے 50 کسان وی او 50 کسان کے کی درش د خدای خدمتکار ارکان وی 17 د نور کسان وی ا د مسلم لیگ ان وی ا نور کسان وی سو کا ساد وی سو د کوم خورا غلی وی لکه دا و چې زنه زنه دی کنه کلا یو طرف ته زی کلا بل طرف ته اخ ټیم کې دا کسان وی د 17 کسان حکومت د درې درش حکومت یې مات کوم دا ابتدا د پاکستان د جوړول سره دا د تاریخ خبرې دي دا دروغ نه دي دا څه کیسه کہانی نه دي دا رښتیا خبرې دي چې دا درې درش تنانه یې لره کا حکومت د ډاکټر خان د خان باچا خان مشر ورور و نو هغه حکومت یې ختم کړ د قیوم خان حکومت یې ودې تر جوړولو چې دا پښتانه به زه ووژنم هغه احتجاج باندې چونکې باچا خان او ډېر مشران د خدای خدمتکار په زندانونو کې وي لکه نن چې هنیف پښتین په زندان کې دی نو دې احتجاج باندې په دې کې زموږ خویندې ماندې هم وي چې دې په سرونو باندې پرانو نه وي ملګري درته وویل چې هسپتال کې علاج ته دې اجازت نه ورکول دی حکومت د جومات نه ډزې پرې کړی وي دا نه چې اوس یې د وزیرستان جوماتونه وران کړي پښتین کې هم د جماعت تقدس په مال کړی دی شروعات د دې ریاست په دې فاشیزم باندې شوی دی موږ پښتون ژغورنه غورځنګ د آئین د قانون د جمهوریت د ډیموکراسي خبره کوو د سیول سپریمیسي خبره کوو د دې بوټ چارټ د دې بوټانو د دې بدماش جرنلانو خبره اچل نشو منلای ملګریو په دماکه خراب کړی دی په لکونو په سرونو تنان په دې کې په خپ شل دي سالا سونه بیا بار بار کوي یو کس لکاو چې دا د ما کې سره په شوار او په کوټه کې شي یا په بر وطن کې شي مش پختون ژغورن غورځنګ د خپل خاور نه بدن ما بدن نه لره کول غواړو په خپل وطن باندې سیالي غواړو خپل وطن کې بدحالی نه غواړو چې نور کومه سیال دي دا سه پښتون هم سیال غواړم زما ګناه دا غلی نن چې دا نه غواړم په مانا سم کس په نامانا محب وطن کس په مانا دیندار کس په نامانا سم اخلاق کس بل بیا نشته خو چې کله زه په خپل وطن باندې سیالي غواړم امن غواړم نو بیا مې دا حال وي د دې دپاره زموږ تاسو ملګری حنیف پښتین دا یو کال نه د پنو جیل کې ساړه ورځې یخې شپې او دا گرمی تی رہی دے گناہ سوا چھے تیر کال پچانی خیل کے یو قص و چا مفرور دے یا دشتگر دے یا عرص بلا دے اگے کورتا ورہ غلی دی دے جنسے کا سان ورطا ہی چھے دیرہ غلی دے دا قص نو اپلاری ورطا چھے بھائی ندیرہ غلی باہر تا ماہ در تا اجازت ہے چھے دا سمان سوئی چھے چر تا کے تاسو امیندہ کے مریے کے اللہ لیے کے زندان تے آوچا ہوئے دو نمانل دو آده زنان کمره تانه نواتل چاکو ما بیوا لای خوان جوانده بیوی خورا پا جوان بیوا شوی دا کندا شوی دا اغه کمره که اغه سلایی مشینو نا کار کولو آل تای دری قرآنو نا هم سزلی وی تا دیر پا دیزایی که دی قرآن او دی رسول دی بحرمته سم را سخ کانون دی خواچه کم بدبخت کسانو کری دی تا غد غد طاقتور او دی واکمن خلق ور سره دی انی پښتین ګناه دا و چې هغه بابا او دغه کور والے ویډیو کړی و لای ویډیو کړی و هغه واری لکلا ته ګناه دا و چې په جا
جیلی کیس کے دے مرگ پتاقہ کے دے واچو چتا تنان سرکاری تنان دے تامر کری دی جھوٹا اور بالکل بوکس کیسے اور بندے جوڑ دے دے تیر یو کالا دے دے بنو پچیل کے دے ننچے کم کیس دے دس را وشوں چتا پشاور آئی کورٹ بنو بینچ کے دعا دے آئی کورٹ جو جن ڈبل بینچ دا کیسر میں دلو یو جج خیر حاضر شو نو دا چچان دا بکاو مال پچا چان دی دا تے اویل چتنن خیر حاضر شا نو اگر وجنا بینچ چونکے مات شو نو دا کیس مخت یو میاش یا شلش پہ مخت لارو نو ملگریو موش دا بار بار وایو چے پختونز غورن غورزنگ پخپل مل بند امن غواری سیالی غواری اور ہر پختون تا جون غواری دے دینا میں با ایچ حکمان نکی دا زما کا گناہ وی دا گناہ با قوم دا کا خداری وی دا خداری تم خیر سپتے ٹنڈا بندے کا نا ٹیم با دیرا مننا دیرا مربنی لحد نئے سکرار پہوش چھو لہزار چاو دی او خوشمند برسپارو لحد نئے سکرار پہوش چھو یہ زار چاو دے او خوشمند درسپارو چھے یہ زخمون دے دستور پشمیر دکے کشاغون دے یو تن درسپارو دو تن پر سر ایک شیش دے ککرا سر لر سے تر آسمانا نا ببرا دو تن پر سر ایک شیش دے ککرا سر لر سے تر آسمانا نا ببرا اسی مویا چھے مردے پل جوان دیدی نئے یاد مری نئے مینہ نئے خبرہ دا شیر دا چل پستم وطن شیدانو اور دا بابری شیدانو تا ورسپارو یہ دا زمان قسمت دی سپوینہ کے مزل کو دا زمان قسمت دی سپوینہ کے مزل کو یہ دشمن چھو ہو بیا بل ہو ہو بیا بل ہو ہو بیا بل ہو ہو ویس دا آسدار پورنا دا پارا دا کراچی پیٹیم بسند ارگنائیزار نرلا خان ترین تبلا نرکوم ادایا سے تاشتا پرین آوری نرلا خان ترین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا پشتون غورن غرزنگ دا کراچی لطرپا پا دینن احتجاجی مظاہرہ کی ولار دا طول ملگور و مشران پا اجازہ عزیزان و چنگ چی تاست معلوم دا دنن مظاہرہ پرن زمج دا تحریک درون مشار گران منظور خان پشتون لائے ہو ویڈیو وکڑا او دا اعلان یا وقعی چکم دا بابری شہیدان او دا چمن چکم واقعی سوی دا او یو زمج دا گران ملگری آنی پشتین پاوالا نو دا تیریک ملگری چه هر زیی اغدی راوزی احتجاجی مظاہرہ دیوکی نو مر اغد اخبال مشار حکم سر پسترگو دا دنن مظاہرہ دا هم پر دادرو خبرو عزیزانو دا درو سلور ملگرو خبری وکی بار بار تکرار نئی پکا دا بابری شہیدان چی حساب پسلگنو دا پاکستان دا جوڑشت یو کال با دا واکی اوسوا پاغتین کی طالبان نو پا پاکستان کی پاغتین کی دیشتگردی نو یو کال دا پاکستان جوڑ سوی وو دا دا پاکستان ریاست پر دیخوار غریب پشتنو باندی گولی وچلولی پسلگون انسانان شہیدان کو او دا افسوس خبر بیابلو چکل دا پسلگون انسانان شہیدان کو باید دی و وارسان و تدامل نور کول دا شخی دو دا پارا ویلی چی پر دی باندی مجھ گولی خرسی کری دی زمج کارتوس کار سوی دی دا کارتوس پیسی راکی بیا دا خپل مریوسی دا سوچ دا فکر دا دا اغا وقت دا پشتان سر شروع بیا پسر روان سا
دراویا کاله کیجی که سو آویا کاله کیجی آدی بل سبابی آدی یومی آزادی جوری پدا دو دری دو آویا یا درو آویا کنوکی تی مرو تی پشتانوی و پدی خپلو گریوانوکی و گوری چه پر تاباندی هاگا کسم ظلمون سمی دی چه دا ظلم اسرائیل پر پلسطین ندی کری دا هندوستان پر کشمیر ندی کری دا پا دنیا که ایوی تبکی پر بلی تبکی ندی کری نیو مذب پر بل مذب کری دی لکه دی ریاست چی پر پشتان کام بایدی دا ظلم بود دا وست دا از مجد یاران ولارو مجد اول جلدی کرو پاریخ حالا جلدی کرو کریکر بم پتنی والا ہے چه تا دومر معلومات ستا چه کریکر بم پتنی والا ہے نخوی نسا سوک دی دا خلق خبر دادا پدا تور وردی کی پنزویش شل پنزویش کالا پا کراچی کی پر تا پشتنو باندی کم ظلم نوسو یوازی خود بابری خبر ندا یوازی دا چمن مسئلہ ندا یوازی دا هنی پشتن مسئلہ ندا دا یو آویا کالا پا دی ملکی دا خوار غریب ولس سر بالخصوص دا پشتان کام سر دا اولی وردی سر ناروا ظلم زیادو کیش پدا کی غلطی دا دی ندا زابی ساتی نورلا دا غلطی زمج دا کام بولم دا زمج دا کام غلطی دا زکر دا کام غلطی دا چه کام دیر بیاد بیم آب ولا دا خبر و سرشتا دا یا درواغ دا خبر آل صحیح خبر دا ولا یو غنی خان بابا لا یو پشتون ورلی ول بابا دا پاکستان جندی پر کور ولگوام دو تلووز ویا ویا لگوا دنده دوم را پکی ورگا چی تی برداشتا والا ایسی خبر دا دا مج دا خپل گریوان دا مج پشتانه خپل مشران می ندی پیزندلی خپل زبا می ندی پیزندلی خپل دوست و دشمن می ندی پیزندلی سنگ با یو پشتونی چه دای با بیا هم دا چودا آگاز پورف پا کلیپتون کی اتان کری شرم پا کار دیوا پشتانه تو شرم پا کار دیو دتا ازادی حقا خزادی وای و چطا ازادی دیتا وای چیز ما زازوانی مزا پا خپل ازادی سیت بندی چی دا هر پکر دا هر سوچ یما دا هر مذب سر تعلق لرم زبا گرزم ستا خدای ازادی دا بی ادبی ما پا دنیا کی ورس اسرائیلی پا وجان دیر بدنام دی پا ظلم کی دا پلسطینیان او پا زنانو کی جامعه تلاشی نکی ستادا اسلامی جمهوریه پاکستان کدا یاران دی که هغه د ګوټو والا دی ستا په زنانو کې جامعه تلاشی کړی ده او هر ځای یې کوي زما ځوانان هر ورځ وژني روان ور څلور سوه څلور څلوېښت انسانان قتل کړي دي د یو منټ دپاره جیل له نه ځي زما ځوانان چې په ډبل سواري د دپه 144 خلاف ورزي وکړي دوی یې ولې شهیدان کوي دا زه څنګه ووایم چې زه ازاد یم او دی اوس بله ورځ موږ دا خبره وکړه دوی اوس په زور باندې په موږ باندې دا 14 اګست جوړوي په زور دوی دا وایي چې موږ ظلم درباندې کوو خو ته به بیا هم ګډېږې دوی دا وایي موږ وایي پر تا دې هم نالت دي چې درته ګډېږې پر هغه دې هم نالت دي نیسو منلی قطعا پر خوله باندې پاکستان زنده آباد راځي نه څنګه به راسي انی پښتین څه ګناه کړې ده یو کال کېږي په جیل کې ناست دی سر پر دې بنیاد ناست دی وایي ته به دا خبره نه کوې چې راو انور کو گرفتار کړو راو انور کوم ظلم نه وکړي په دې کراچي کې اوس هغه ډي اس پي ویلې ورته م درنه ختم کړو ورنه هم قانوني کاروایي کړی ده نو قانوني کاروایي د راو انور خلاف وکړه چې په سوه انسانان یې قتل کړي دي اوس هم دلې ناست دی عزیزانو بیا ورسه په چمن کې واقعیا وسوه د اختر په ورځ د اختر هسه د اختر په شپه خلک نکریزي لګوي خلک خوشحالیانې کوي زموږ میندې خوندې زاړي زموږ پلرونه سپین ږیرې پلرونه د خپل ځوانان زامونو په غمو کې زاړي زموږ پښتانه ځوانان خلک سار میلې کوي د اختر ورځ ده زموږ خلک په قبرستان کې ولاړ دي خپل ځوانان شخي او بانه یې څه کړې ده دا دوه درې میاشتې د افغانستان بادر بند کړی وو وایي دا په دې موږ بند کړی دي
چھتا افغانستان سے دیشت گرد رازی پر دالاری باندی نو تا خود دروازہ بند کرے وا بیا دا دیشت گرد کم زیرالو چابل اور رزی بم پٹھاو سو زمج تو زمان پا کشی ایدان سو اصل کی خبر بلا دا خبر از ما استا و کون تا جور دا ما او تا کون بخبل زان پیزنو خبل کام با پیزنی او چی زان ون پیزنی مغل دیر غٹ کومو نئے صرف نم پتا کتابو کی پروتی که پشتانا مجھ سر تقسیمو که پشتانو دخپلو شہیدانو غم نخواڑی پخپل مشرانو نخفا کیدل بیا با دی انجام دو مغلو نا هم بتاری خبری تا با سوچ کهو امریکن کی امریکن کوم زمجھ دا کوٹی یو سلیو امل کاسی پا امریکا کی یو سلی ویشتی راو غردی دی رالی پاکستان لا دا امریکی دوم رزور پسوالا گاوی ول دا سلی من پکار دی دا دی پاکستان نی لاس نیولی بوتی دوری بوتی پانسی کی دا خپل کوم دوم رغم خوری امریکن ماو تا دورزی پا دی کراچی کی سل زوانان شهیدان که دولو ماو تا پشتانه بیا هم مجبینو چه دا کشمیر مزایرهی زمج پشتانه پا کی گدیجی چه دا لیبیا مزایرهی زمج پشتانه پا کی گدیجی مگر چه خپلا کلا دا خور بیزتا کیجی کلا دا مور بیزتا کیجی کلا دا پشتون ورور شهیدان کیجی بیا دا خاموشی دا خاموشی بدی دا خاموشی بدی وزنی دا بدی بربادهی دا دا پنجاب سوچ دا دا پنجاب سوچ دا مسلمانی نستا ملا تایر مفتی تایر دیر بیترین خبر وکا پاکستان کی دی اسلام و لکا بچار کی اسلام دی چیری پا پاکستان کی توک دی مسلمانان تیماتا وشایا ستا پدا کراچی کی دوردی سلسل پشتان شیدان کی دل کم سندہ ستا پر سر ودر یدی کم پنجابا ستا پر سر ودر یدی یہ توک ندی در یدلی ستا یونیم سلمہ شمان پی پی سرمی سکول کے در علاو کو یہ توک دا تا سر ندی در یدلی احتجاج ستا پا کوٹی کی چو دماکی وسوی پا درزنو خلق پا کی شہیدان سو اتیا سل وکیلان پر یوزای شہیدان سو یو پنجابای دا تا سر ندی در یدلی یو سندای دا تا سر ندی در یدلی کل چی بر وزرستان اپریشن وو کل چی دید کورو را ویستو زمج دیو غیرتمن پشتانه دخپلو بچانو سر کراچی تر روانو پر کشمور بندی سو کرتا ورارو ستا دوست یو نستا تا بخپل زان پا خپل پیزنی ماو تا زک در پدریو چو ماو تا خپل زان ندی پیزندلی ماو تا کام ندی پیزندلی زک عرو رز ماو تا زلی لکیرو چو کل ماو تا زان و پیزندی چو زا پشتنیم او پر پشتانه بخپا کیغم دا با دا تورانز ما زامن دا ندی چی دا ولار دی دا با اتا تا بیا سلوٹ گی و سو پا بیزتی در تا گوری دای وش نختی کارد فوا دای وش شناختی کارد دا پارا تا چو زلی لکی چی شناختی کارد در سرائی وی دا دی دا خود وزیرستان دی دا دا با جوار دی دا دا کتی شناختی کارد دی هم دی نپریش دی او چی شناختی کارد نلره بیا خونو دا دا با انا جوار دا بیا نو تا دیشتگرد هم یه بیا نو تا ماجر هم یه نو عزیزانو بیا انی پشتین دا یو کار سبا جیل کی کشنوالی دی من مخیم تکرار وکی چی راوان ور تا نگریب تارکه زما قاتل تا نگریب تارکه زی احتجاج کوم زارما چی غیوهم چی زما قاتل گریب تارکا تا پر ما بندی افایارو نکاته تا پر ما بندی دا دشتگردی و دا غداری مقدمه جوله نو پشتونه تا با سوچ که تا با خیال که چی بالا تا کول دار یا صد دا مشتر کول چا واری دی مشته هیچ ضرورت بارانه لری د ځان پوره کړی دی دا یوه خبره موږ بار بار کوو او دا آخري خبره کوم لوستی وخت نه اخو موږ دا یوه خبره د ریاست ته کوو چې واوره چې د دنیا هر څومره بهترین فوج ته پیدا کړي ستا دښمن ته خو ازما هندوستان دښمن دی د هندوستان ایجنټ دره ایجنت کلبوشن تا گرفتاره کړی دی هغه په خپله تسلیم کړی ده چې ما څو دماکې کړی دی او چیرې مې کړی دی نن واغته
په پاکستان ریاست لګیا دی په فوجي قانون کې رد او بدل کوي داغه د پاره چې هغه ایله کې خپل ملک ته واستوي او حنیف پښتین حنیف پښتین په جیل کې دی داغه د پاره هیڅ قانون نشته دا کافر دی یعنی پښتون د دوی په نظر دا غدار دی هغه کلبشن هغه د دوی دپاره مسلمان دی هغه وفاداره دی نو عزیزانو ستا دروازه پر چمن بنده کړې ده تورخم بند دی باډر وای د دا لارې دهشتګرد راځي د انډیا باډر خلاص دی پر کرتارپور باندې سیکان اوړي را اوړي نه پاسپورټ شته نه ویزه شته سیکان آزاد ګرځي دوی وایي هندوستان زموږ دښمن دی په اصل کې د دوی دښمنان د دوی په نظر موږ یو خو موږ یوه خبره ورته کوو که دا ملک پاکستان چلول څوک غواړي وادي وري بل سبا 14 اگست دی د دوی صفا ورته وایي د دوی 14 اگست دی زموږ نه دی دا به که څوک بیریږي که شرمیږي موږ نه د چا شرمیږو نه بیریږو کلم کلا وایو چې زموږ 14 اگست بل سبا نه دی موږ په دې عمل کې د غلامۍ ژوند تېروو ډېر مشران خو ګس سره وایي مفتي صاحب ولاړ دی وایي د غلام خلکو نکاح لا نه ایسوي موږ پښتانه خو له عجونه او تبلیغ لم پکې ځو هغه وایي نکاح یې لا نه ایسوي نو موږ په دې عمل کې موږ په دې عمل کې د غلام ژوند تېروو نو دوی ته موږ دا وایو که دا ملک چلول غواړي په پاکستان کې به د عینو د قانون بالا دستي عدالتونه به آزاد وي پارلیمنت به با اختیار وي الیکشن به صفا کیږي د یارانو مداخلت به یو ځای نه وي دا پاکستان چې د پنجابي د خورو د مور کې هغه به زموږ د پښتنو د خورو د مور عزت هم هغه راکمي د پنجابي د پلار د پنجابي د بچي چې کم عزت او احترام کم حق و تا و ده تور کړی دی دا به ما پښتانه ته هم راکوي دا پاکستان تر قیامت زنده باد تر قیامت عمر موږ یې ولاړ یو موږ یې سپه سالاران یو مګر که دا رقم پاکستان یې چې ته به حق ګرده و هغه ته ورکوې قانون و وسایل به ګرده د هغه وي زما دپاره به جنازې وي زما دپاره به جیلونه وي یا قسم مې دې په خدای کې درسره ومنم چې د ورځې سل سل پښتانه پانسي کې ولا کې درسره ومنم هر یوه آخري خبره بله ورته کوو دا ورته وایو تا په بنګال کې دا نارې ولې چې زما مځکه په کار ده زما خلک نه دي په کار اوس نو ورسه مځکه را وګرځوه بنګال پرېږده کشمیر در څه ولاړی او که دې دا سوچ پښتانه ته کړی چې ته به د خیبر پښتونخوا یا به د کوټې پر وطنونو پښتنو ته پاچهي کوې دوی به غلامان یا دا یوه خبره بیا حقیقت ورته کوو چې پښتانه د پاکستان بغیره گزاره کولی سي پاکستان د پښتانه بغیر یو نیت گزاره نسي کولی بیا لاړې بیا لاړې ولې چې مودي ته دې لاس تړلی په لاس ورکړي دا خلک خبره دا ده عزیزانو دغه خپل همت به کوو ډېر شکرګزار ډېره مهرباني چې دا بله ورځ هم موږ د نولسه درې ورځې مخکې مظاهره اعلان کړه ملګري والو نن بیا دا دې دومره په غټ تعداد راغلي دي د هغې همت به کوو چې هر کله هر ځای په پښتانه ظلم کېدی موږ دوی به راووځو راووځو به که به نه راووځو نو اخیر مې یو مهرباني جو انتظامیہ کڑی ہے تھوڑا بہت ٹینشن بھی دیا باوجود اس کے ٹینشن کے ہم اس کے شکر گزار ہیں انشاءاللہ اسی طرح تعاون کرتے رہیں گے بس میں عزیزانو اس کی یہ دیر کو رو دان دیر درے نارے کروں شف بور دے جواب نہ کروں زبا وم ہنی پشتین کو تھی بوا رہا کرو ہنی پشتین کو ہنی پشتین کو ہنی پشتین کو نر پشتون بہادر پشتون نر پشتون بہادر پشتون رحمان عرب ڈیر پر زور رہا اس میری بل سبا 14 اگست سن گئی لرابر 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 ذکر مودان منو او ګرد دا فکیره ګوډ ملګری به دا ساونډ سره یو ځای ځي ټول به ملګری ور سره ځي ډیره مهرباني السلام علیکم میرا والو ډیره مننه الله آباد لار حضرت سره ویډیو په کور کې شیر کړئ
ټول پیغام کې د پروګرام برخه ده.